تا ټول عمر مزدوري وکړه، ګرمۍ کې دې خښتې اوچتولې، کله په بازار کې ټرک تش کړې، کله بهر ملک ته د سختې مزدورۍ لپاره تلې. د خپلو بچو غوره مستقبل لپاره دې یوه روپۍ راټوله کړه، بیا دې یو ښایسته شان ورکوټې د خوشحالو کور جوړ کړو. خو بیا څه وشو؟ یوه ورځ ستا د کور دروازې مخې ته یو سرکاري ګاډی ودرېده، یو څو کسان ترېنه راکوز شو، یو کاغذ یې درته وښایو او ویې ویل چې ستا په کور به ټیلیکام یعنې د موبایل ټاور لګي. ته به په حیرانۍ تپوس وکړې چې دا خو زما کور دی، زما ځمکه ده، زما د مرضۍ نه بغیر څنګه؟ جواب به راشي دا قانون دی. ته به انکار وکړې، یو څو ورځې پس به درته یو بل نوټس راشي. ته به یو ځل بیا انکار وکړې، بیا به تا ته وویل شي که چرې ته اجازت نه راکوې نو په تا باندې به کروڑونه روپۍ جرمانه هم لګېدی شي. ته به د خپل کور دیوالونو ته ګورې، هغه دیوالونه کم چې تا په خپل محنت سره جوړ کړي او دا سوچ به کوې آیا واقعي دا اوس زما کور دی یا صرف په نوم زما دی. دا یو فرضي قصه وه خو ډېر زر حقیقت کیدونکې ده. وفاقي حکومت پاکستان ټیلی کمیونیکیشن ترمیمي بل 2026 د قومي اسمبلی نه پاس کړی دی. نن به په دې ویډیو کې تاسو د دې نه خبرو چې آیا واقعي حکومت یا ټیلیکام کمپنۍ ستا په ځمکه یا په کور قبضه کولی شي؟ آیا ستا د کور په چت په زبردستۍ ټاور لګېدی شي؟ آیا د 15 کروڑه روپۍ جرمانې خبره درست ده؟ اصل حقیقت څه دی؟ د پاکستان ټیلی کمیونیکیشن ترمیمي بل 2026 باندې دا وخت د ملک په سیاست، میډیا او په سوشل میډیا تود بحث روان دی. بل د قومي اسمبلی نه منظور شوی دی او سینټ کې پې غور روان دی. خو د دې بل یو څو شکونه ولس، قانوني ماهران او قانونساز خلک اندېښمن کړي دي. د بل بنیادی مقصد څه دی؟ د حکومت دریځ دا دی چې پاکستان کې تیز رفتار انټرنیټ، فایبر آپټک نیټورک او جدید ټیلی کمیونیکیشن انفراسټرکچر توسیع د وخت مهم ضرورت دی. د ډیرو علاقو کې د انټرنیټ رفتار کم دی، ډیرو ځایونو کې فایبر آپټک نیټورک موجود نه دی او ټیلیکام کمپنۍ انفراسټرکچر جوړولو په وخت مختلفو قانوني او انتظامی رکاوټونو سره مخ کیږي. نو ځکه حکومت غواړي چې د فایبرایزیشن عمل تیز شي او ټول ملک کې ډیجیټل رابطې تیزی شي. نو مسله چرته پیدا شوه؟ اصل تنازعه په بل کې شامل تجویز کړی شوي شک نمبر 27A او 27B چاپېره چورلي. تنقید کوونکي وایي چې د دې شکونو لاندې ټیلیکام کمپنو ته ذاتي او سرکاري جایدادونو ته د رسایۍ یو وسیع اختیارات ورکړل کیږي. یعنی که چېرې یو ځای کې ټیلیکام کمپني انفراسټرکچر جوړول ضروري وګڼي نو متعلقه ادارې به د جایداد مالک سره رابطه وکړي. مالک ته به د جواب لپاره 13 ورځې وخت ورکړي. که اتفاق ونه شو نو معامله به بیا سرکاري افسر ته لاړه شي او هغه افسر به فیصله کوي چې دلته ټاور وغیره لګېدی شي یا نه. همدا نکته ده چې پرې د ټولو نه زیات اعتراضونه کیږي. نو عوام پریشان ولې دي؟ ماهرین وایي چې د پاکستان آئین لاندې د یو تن ذاتي ملکیت د حق دی. که چېرې یو شهري خپلې ځمکې یا کور باندې د ټاور لګولو اجازت ورکولو یا نه ورکولو اختیار محدود کړی شي نو دا به بنیادي حقونو پر ضد خبره ده. خلک وایي چې که چېرې حکومت نن د ټیلیکام انفراسټرکچر لپاره لازمي رسایي اختیار ترلاسه کړي نو سبا به د نورو مقصدونو لپاره هم داسې اختیارات استعمالیږي. اوس د 15 کروڑو روپو جرمانې حقیقت څه دی؟ د ټولو پام هم دې شک ته راګرځېدلی دی د 15 کروڑو روپو جرمانې تجویز. د بل تر مخه په بعضې حالاتو کې که چېرې په متعلقه فیصلې باندې عمل ونه کړی شي نو بیا به جرمانه لګېږي. هم په دې شک سینټ قائمه کمیټې کې هم سوالونه پورته کړي شوي دي. سینیټر افنان الله په شمول نورو اراکینو دا اندېښنه څرګنده کړې ده چې موجوده الفاظو له وجې یو عام شهري هم د دې قانون لاندې راتلی شي. پس د هغې کمیټې کې په دې معاملې نور غور کولو په ضرورت زور راوړی شو. حکومت څه وایي؟ د انفارمیشن ټکنالوژي وزارت دا ټولې اندېښنې رد کوي. چارواکي وایي چې
دا به د څه قسم ځمکې یا کور باندې د قبضې اجازت نه ورکوي. ذاتي ملکیتي حقونه به محفوظ وي. د انفراسټرکچر تنصیب به قانوني طریقه کار د معاوضې ادایګۍ او تنازعاتو د حل کولو نظام لاندې وي. د وزارت مطابق د دې قانون مقصد صرف ډیجیټل ترقي تیزول دي، نه چې د خلکو حقونه وهل. سینټ کې په دې اړه څه شوي دي؟ سینټ کې د آی ټي او ټیلیکام قایمه کمیټې د بل تفصیلي جایزه اخیستلې ده. د کمیټې غړو په مختلفو شکونو باندې اندېښنې څرګندې کړي دي. شخصي ځمکو ته رسایي، رایټ آف وی، جرمانو او سرکاري اختیاراتو دایره کار باندې سوالونه پورته کړي دي. د بحث نه پس بل باندې نور غور کولو لپاره اجلاس ځنډول شوی دی. د دې مطلب دا دی چې د دې قانون حتمي شکل مخې ته نه دی راغلی، نور ترمیم پکې کېدی شي. دا معامله صرف د ټیلیکام بل نه ده، دا په اصل کې د دوو سوالونو ترمنځ د توازن مسله ده. یو طرف ته پاکستان ته د جدید ډیجیټل انفراسټرکچر، فایبر اپټیک نیټورک او تیز رفتار انټرنیټ ضرورت دی، خو بل اړخ ته د خلکو ذاتي ملکیتي حقونه هم عین کې محفوظ دي. اصل سوال دا دی چې آیا ډیجیټل ترقي او شهري ازادي دواړه یو ځای محفوظ ساتل کېدی شي؟ همدا هغه سوال دی چې د کم جواب به پارلیمان له راتلونکو ورځو کې ورکول وي. که چېرې بل په موجوده شکل کې منظور شو نو د دې اثر به تر ډېر لرې پورې وي. که ترمیم پکې وشو نو کېدای شي د ولس اندېښنې به ختم شي او ولس حق به په حق پاتې شي. مننه.